د ملګرو ملتونو ادارې یونیسف چارواکي وایي د ژوند او صحت حق ترڅنګ هر ماشوم مدني، سیاسي، اقتصادي، ټولنیز او کلتوري حقونه لري. باید چې دغه حقونه خوندي وساتل شي. د ژوند حق او د صحت حق پای کې بنیادی دی. د پولیو چې کوم دی نو ټول دنیا کې خلکو ته پته ده چې دا یو خطرناک بیماری ده چې دی کې د ماشومانو چې کوم دی نو ډیسبیلیټیز هم کېدای شي. نو لہذا ماشومانو ته د دې نه د خلاصي پوره پوره کوششونه پکار دي. ډاکټران وایي د پولیو ناروغي د یو انسان نه بل ته منتقل کېدلی شي او که څوک په دغه ناروغۍ اخته شي بیا یې کوم علاج نشته. نو ځکه د 50 کالو پورې ماشومانو ته د پولیو ضد څاڅکي ورکول ډیر ګټور دي. پښتني پیغلې وایي د پولیو وایرس ختمولو کې میندې او خویندې مهم کردار لوبولی شي. وایي باید د پولیو ضد مهم پر مهال میندې دا خبره باوري کړي چې ماشومان یې د څاڅکو اخیستلو څخه محرومه پاتې نشي. دا نه صرف په پاکستان کې دا بیماری ده، بلکې دا افغانستان کې هم دا ماشومانانو ته اور دا لګېدو والا بیماری ده، دا مخکم خورې دی شي. نو موږ خپل میندو خویندو ته عمدا یو ریکوست کوو چې دا بیماری نه بچ کېدو لپاره خپل ماشومانانو ته پولیو کترې په وخت باندې ورکوئ، تاکي زموږ هم دا ماشومانان چې دی روغ جوړ وي، صحت ورسره وي. د پولیو وایرس چې یوازې په پاکستان او افغانستان کې پاتې دی، د صحت کارپوهان وایي د سیمه کې د وایرس پاتې کېدل د نورې نړۍ د ماشومانو لپاره د خطر وړ ده. د چارسدې سیمې وجاهت بیبي په کمومرۍ کې د پولیو ښکار شوه. وایي د مازورۍ یوازنۍ علت یې د قطرو نه محرومه پاتې کېدل و. زمونږ سوسایټي داسې ده چې ایک سپیشل خلکو ته هغه توجه نه ورکړی کیږي کم چې نارمل خلکو ته ورکړی کیږي. حالانکه الله پاک انسان نه دا یو نعمت وخت لیلس ولا ورکي، خو زمونږ پیرنټس اوس خو خیر ډیر سمجھدار دي، خو ډیر زیات تر پکې هم داسې دي چې سپیشل ماشوم ته هغه توجه نه ورکي. د نورو هیوادونو په سیر پاکستان په داسې حال کې د ماشومانو نړیواله ورځ ومنځله چې تیر کال د پولیو وایرس له وجې 40 ماشومان د ګوزن ښکار شوي وو، او روان کال 3 ماشومان د خیبر پښتونخوا په بنو ضلعه کې او 2 د سند صوبې په کراچۍ کې د پولیو وایرس ښکار شوي دي. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.